موږ سره دلته په یو ټولګي کې د زده کوونکو مرونو په اړه باندې معلومات راکړل شوي دي. موږ غواړو چې په دې ویډیو کې د دې معلوماتو د ښودلو مختلفو طریقو باندې خبرې وکړو، او بیا وګورو چې د هغه معلوماتو له مخې، د هغه طریقو یا د ښودلو له مخې، د دغه معلوماتو په اړه ځینې پوښتنې ځوابولی شو او که نه. نو راځو لومړی موږ دې دپاره د فریکوینسي جدول جوړو. فریکوینسي جدول، او دا موږ ته شیخي، دا موږ ته راښیي چې هر یو عمر څو څو ځلې تکرار شوی. نو زه راځم دلته جدول دپاره، د جدول کوم چې عمودي قطارونه دي، یا کالم چې ورته وایو، یا ورته ستون وایو، د هغې نوم ورته لیکم چې یو کالم چې دی هغه عمر د عمر دی، بل چې دی شمیر دی، د څه شي شمیر، د هلکانو شمیر په دې عمر کې، او یا هم موږ کولی شو چې دې ته څه شی وایو، فریکوینسي وایو، یعنی څو ځلې دغه عمر تکرار شوی. او یا راځو دا به ولیکو چې د عمر شمیر، دلته عمر او دلته د عمر شمیر. نو اوس دا جدول مونږ داسې، نو اوس راځو او دا جدول داسې جوړو. نو مونږ پیل کوو دلته ټولو کم عمر څخه. تر ټولو کم عمر پکې پنځه دی. نو پنځه دلته لیکو چې یو عمر پنځه کاله دی. ښه، دا څو ځلې څومره کسان پنځه کلن دي؟ یو دلته دی او یو دلته دی. دا ګورو نور پکې نشته. مونږ وایو چې د پنځو کلو عمر څو ځلې شمیر څومره دی؟ دوه دی. همدارنګه شپږو ته راځو. شپږ څو ځلې دی؟ یو ځلې دلته دی. بیا پکې نشته. نو لیکو چې د شپږو عمر شمیر څو دی؟ یو دی. ورپسې راځو اوو ته. اووه لیکو. اووه پکې څو ځلې دی؟ یو ځل دلته دی، یو ځل دلته دی، یو ځل دلته دی، او یو ځلې دلته دی. نو لیکو چې اووه پکې څلور ځلې راغلی. راځو اوس اتو ته. اته ګورو. اووه دا شو. اته پکې نشته. لیکو چې اته پکې صفر ځلې راغلی دی. راځو نهو ته. نهه لیکو. نهو ګورو څو ځلې دی؟ یو دوه درې څلور. نهه پکې څلور ځلې دی. او بیا ورپسې راځو لسو ته. لس لیکو. لس پکې څو ځلې دی؟ دلته یو ځلې لس دی. لیکو یو. بیا ورپسې یوولس ته راځو. یوولس دلته لیکو. یوولس پکې نشته دی. لیکو صفر ځلې. او پای کې دولسو ته راځو. دولس څو ځلې پکې دی؟ یو دوه. نو دولس پکې دوه ځلې شو. نو مونږ څه وکړل؟ مونږ د فریکوینسي جدول دلته اوس ترتیب کړه. یعنی مونږ ته راښیي چې هر عمر کې څو څو هلکان دلته دې ټولګي کې شته دي. مونږ کولی شو چې همدغه جدول راواخلو او دغه عددونه څو څو ځلې دلته ولیکو، بیرته مونږ ته دا معلومات په لاس راځي. اوس د فریکوینسي جدول د ښودلو یو بله لاره چې مونږ یې په د ګراف په شکل وښیو، هغه څه شی دی؟ هغې ته مونږ وایو نقطه ای ګراف، یا په انګلیسي کې ورته ډاٹ پلاٹ وایي. ډاٹ پلاٹ، پلاٹ اصل کې ګراف یا رسم ته وایي. نو مونږ کولی شو چې دا څنګه جوړ کړو. په نقطه ای ګراف کې مونږ راځو، یو خط داسې رسمو، او په دې خط باندې مونږ دغه مختلف عمرونه دلته پې لیکو. دا پنځه شو، دا به شپږ شي، دا اووه، اته، نهه، لس، یوولس، او دای دولس. نو دولسو پورې مونږ سره عمرونه دي، دا مونږ دې کې ولیکل. اوس راځو مونږ دا هر یو عمر کې چې څو څو ځلې مونږ سره دا عمر دلته تکرار شوی، هماغومره ټکي دې د پاسه مونږ جوړوو. نو راځو پیل د پنځو څخه کوو. دلته پنځه دوه ځلې تکرار شوی، دوه ټکي دلته جوړو، یو دوه. شپږ مونږ سره یو ځلې دی، یو ټکی به جوړ شي. اووه مونږ سره څلور ځلې دی، اووه دپاره مونږ څلور ټکي جوړو، یو دوه درې او څلور. اته مونږ سره نشته دی، دې باندې ټکي نه جوړو. نهو ته راځو. نهه پکې څلور ځلې دی، دې دپاره به هم مونږ څلور ټکي جوړو، یو دوه درې څلور. لسو ته راځو. لس ښه، دا مونږ لس ځلې لیکلی. ګورئ چې تاسې غږ نه کوئ چې کوم ځای کې غلطي وکړمه. ښه، لس مونږ سره یو ځل دی، نو راځم دې دپاره یو ټکی جوړومه. همدارنګه یوولسو ته راځو. یوولس مونږ سره نشته دی، پای کې دولس څو ځلې دی؟ دوه ځلې. نو دا یو او دای
دوه. دې سره نقطه ای ګراف یا ډاٹ پلاټ هم موږ سره تکمیل شو. نو نقطه ای ګراف، فریکوینسی جدول، د معلوماتو لیست، درې واړه موږ ته عین معلومات په لاس راکوي او عین معلومات راته راښیي. نو اوس چې موږ دا ټول معلومات په مختلفو طریقو سره ترتیب کړي، موږ کولی شو ځینې پوښتنو ته پکې ځواب ورکړو. د بېلګې په ډول موږ ویلی شو چې تر ټولو زیات تکراري عمر پکې کم یو دی. نو د دې پوښتنې ځواب دپاره تر ټولو غوره ځواب غوره لاره چې دغه دغه د نقطه ای ګراف طریقه ده. موږ کولی شو ټول نه لوړ کم قطارونه چې د ټکو لاسته راغلي او هماغه وګورو. دلته موږ سره د اوو کلو عمر او د نهو کلو عمر څلور څلور ځلې تکرار شو. همدارنګه موږ کولی شو د فریکوینسي جدول نه هم وګورو چې دلته هم او دلته هم څلور څلور ځلې دا عمرونه تکرار شوي. نو دا دواړه ټول نه زیات تکراري دي. همدارنګه د لیست نه هم کولی شو چې وشمارو یو دوه درې او څلور ځلې وو دی، یو دوه درې او څلور دا څلور ځلې نه هم پکې دی. همدارنګه اوس موږ کولی شو دا پوښتنه وکړو چې د دغه په دغه معلوماتو کې رینج څومره دی. رینج خو موږ او تاسې مخکې ویلې چې رینج یا موږ ویلی شو د تحول ساحه څه شی دی؟ اعظمي قیمت منفي اصغري قیمت. یو ځل بیا موږ کولی شو چې د دغه رینج ځواب له دغه نقطه ای ګراف یا ډاٹ پلاټ څخه لاسته راوړو. دلته موږ سره تر ټولو لوړ قیمت دولس دی، لیکو چې دولس منفي تر ټولو کوچنی قیمت پنځه دی. نو دا به دواړه مساوي شي، دولس منفي پنځه مساوي کېږي له اوو سره. په ورته ډول موږ د فریکوینسي جدول نه هم کولی شو لوړ قیمت دولس دی، تر ټولو کوچنی قیمت پنځه دی. دولس نه چې پنځه لاړ شي بیرته هم دا ځواب راکوي. لیست نه هم کولی شي دا موږ پیدا کړو. دلته راځو پیل له پنځو نه شوی، ګورو چې پنځو نه کم پکې څه شته، څلور پکې نشته دی. اوس راځو تر ټولو لوړ قیمت اووه نه لس دولس، دولس نه لوړ قیمت پکې نشته. نو دولس منفي پنځه بیرته اووه په لاس راکوي. په ورته ډول دا پوښتنه هم موږ کولی شو چې له نه کالو له نهو کلونو پورته څومره دي. نو یو ځل بیا موږ کولی شو نقطه ای ګراف ته راشو، نقطه ای ګراف ته راشو. ښه، دلته نهو سره خو موږ کار لرو. نهو نه پورته دا دي، دا کسان چې د نهو نه پورته دي نو څو دي؟ یو دوه درې. موږ وایو چې دا درې دي. دلته هم کولی شو موږ نه دې ځای پورې دي، نهو نه پورته لس یولس دولسو کې یو دا دی، دوه دا دی، یولس کې صفر دی، نو دا به درې شي. دلته هم کولی شو دلته راځو نهو نه پورته یو دا دی لس، یو دا، یو دا درې، نو دا هم درې ځواب راکوي. نو دا دواړه طریقې هم د معلوماتو د ښودلو طریقې وي، چې یو ته موږ فریکوینسي جدول وایو، بل ته نقطه ای ګراف او یا ډاٹ پلاټ، ډاٹ ټکی ته وایي.